په خوست کې د خصوصي سکتور ډاکټران وایي چې په مرکز او ولسوالیو کې به د غریبو او اړمنو خلکو یوې برخې ته په وړیا ډول روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. دوی زیاتوي د ډاکټرانو ټیمونه به د خپلو کلینیکونو د تشخیص له وسایلو او درملو سره لرو پرتو سیمو ته ځي او د یو منظم پلان له مخې به په دوامداره توګه د اړمنو او غریبو بیمارانو درملنه کوي. خوستیو ډاکټرانو دا څرګندونې د جمعې په ورځ د هغې غونډې په څنډه کې مشال راډیو ته وکړي چې د ډاکټرانو د ولایتي اتحادیې د مدیره هیئت د ټاکلو لپاره جوړه شوې وه. مثلا زه د سترګې ډاکټر یم، د سترګې په برخه کې به موږ وړیا خپل ولس ته مفت عملیات ورکوو، حتی تداوي به هم په دا برخه کې کوو. موږ به فري کمپونه جوړوو. موږ هغه کسان، هغه خلک، هغه غریب خلک چې د تداوی توان نه لري، واس نه لري، هغه ته پوره موږ ځانګړي داسې یو کمپونه جوړ کړو چې او فنډ ته جوړ کړو. معیاري خدمات خلکو ته وړاندې کړو او خلکو وهڅوو چې د معیاري خدماتو غوښتنه وکړي. ډاکټر محمد نور زدران په خوست کې د تلاسیمیا د ناروغانو د وړیا درملنې مرکز لري. دی وایي د خپلو فعالیتونو په جریان کې ورته معلومه شوې چې په دې ولایت کې ډیر بېوزله بیماران شته چې نشي کولی د اقتصادي ستونزو له کبله روغتونونو او ډاکټرانو ته ورشي. د ټول افغانستان خلک خصوصا بالخصوص د خوست خلک ډیر غریب دي، نو ډاکټر چې په هر قسم وي، هر څومره وي، که دې سره مرسته وشي هغه هم کمه ده. نو ښه خبره ده چې هر ډاکټر ته دغه د فرض په ځان باندې وګړي که په ورځ کې دی 100 یا 50 مریضان ګوري، نو 15 مریضان هغه غریب خلک ته راځي. نو دې لپاره چې هر امکان وي بغیر د پیسې تپیس خو باید تفریح کړي او که نورې دوایي څه وس وي هغه ورسره وشي، نو دا به ډېره ښه وي. بل لوري ته د خوست د عامې روغتیا ریاست د ډاکټرانو اتحادیې او په خصوصي سکتور کې نورو ډاکټرانو ته ډاډ ورکوي چې په دې موخه کې به هغوی سره پوره همکاري وکړي. د خوست عامې روغتیا ریاست د دې لپاره دفتر په وخت کې ورکولی شي، د ټرینینګونو د زده کړې لپاره فرصتونه برابرولی شي، یو لوی تالار چې دوی هلته زده کړې وکړي د دوی په اختیار کې ورکولی شي. په خوست کې د ډاکټرانو د اتحادیې د مشرتابه لپاره د نوي مدیره هیئت د ټاکنو په دې غونډه کې خوست والي محمد حلیم فدایي هم ګډون کړی و. نوموړي د ډاکټرانو ترمنځ یووالی مهم وباله. ویل چې دا ډول علمي او ټولنیز بنسټونه د قانونمندۍ، تخصص، د ریسرچ او څېړنو او ظرفیتونو د لوړولو په برخه کې مهم رول لوبولی شي. د قانونمندۍ لپاره، د پروفیشنالیزم لپاره، د ریسرچ او تحقیق لپاره، د ظرفیتونو د لوړولو لپاره په طبي ساحه کې دغه ټولو ډګرونو کې باید دغه ټولنه خپل نقش ولوبوي او ټولنې ته د تولید باندې سره له دې چې خوستي ډاکټران خلکو او ناروغ لرونکو لپاره د معیاري او اساسي خدمتونو د وړاندې کولو ژمنې کوي او وایي چې تر دې وروسته به د بېوزله او اړمنو ناروغانو د یوې برخې وړیا درملنه کوي. خو بل لوري ته ځایي خلک اړوندې حکومتي ادارې په دې تورنوي چې د روغتیایي سکتور منظم کنټرول او څارنه نشي کولی او له همدې کبله د روغتیا برخه هم تر ډیره تجارتي شوې ده.